کتور جړې په خندا بګرځېدما اوس خو څه ووایه اخر د اظهار وخت راغلی اوس خو څه ووایه اخر د اظهار وخت راغلی ژوند څه بېکاره و خو بیا هم د کار وخت راغلی اوس خو څه ووایه اخر د اظهار وخت راغلی ژوند څه بېکاره و خو بیا هم د کار وخت راغلی دنیا دې ورکړي اجازت د څو خبرو ورله دنیا دې ورکړي اجازت د څو خبرو ورله اخر بیمار دی او اخر د بیمار وخت راغلی دا ستا د تلو نه پس زما سره نور څه پاتې دي دا ستا د تلو نه پس زما سره نور څه پاتې دي دا ستا د تلو نه پس د ګوتو د شمار وخت راغلی دا ستا د تلو نه پس زما سره نور څه پاتې دي دا ستا د تلو نه پس د ګوتو د شمار وخت راغلی لکه چې دا ځل مې د زړه د ډال قصه ختمه ده لکه چې دا ځل مې د زړه د ډال قصه ختمه ده لکه چې دا ځل د بڼو د ګزار وخت راغلی ښکارېږي چې د نن په زړه کې زه ومه راغلی ښکارېږي چې د نن په زړه کې زه ومه راغلی زما چې نن په زړه راورېدلی جانانه ښکارېږي چې د نن په زړه کې زه ومه راغلی زما چې نن په زړه راورېدلی جانانه په دې کوڅو کې ما هم په سر خاورې بادي کړي په دې کوڅو کې ما هم په سر خاورې بادي کړي په دې کوڅو کې ته هم لوغړېدلی جانانه دې کلي کې د چا سره د زړه خبره وکړم دې کلي کې د چا سره د زړه خبره وکړم دې کلي کې یو ته وې او ته تلی جانانه دنیا ده په قدم قدم خوبان پکې میندې شي دنیا ده په قدم قدم خوبان پکې میندې شي خو ما پکې بس یو ته پیژندلی جانانه دا څنګه د نامه د دنیا هغه سر له لاړه دا څنګه د نامه د دنیا هغه سر له لاړه ما غلی غلی ځان سره جړلی جانانه دې کلي کې د چا سره د زړه خبره وکړم دې کلي کې یو ته وې او ته تلی جانانه دا څنګه د نامه د دنیا هغه سر ته لاړه دا څنګه د نامه د دنیا هغه سر له لاړه ما غلی غلی ځان سره جړلی جانانه ما غلی غلی ځان سره جړلی جانانه زما بېغمه یار ته وایه په غم کې ډوبه شنه سلام درته کوینه